وایي چې زه د خر ښکلي په واده تېر وځم، زه د خر ښکلي په واده تېر وځم، زما نه د غلطي اکثر کېږي او شپه به د مینې په کیسه تېروو، نورې خبرې به سحر کېږي. ډېر محترم ریشم ملنګیار صاحب ته خواست کوم چې راشي موږ سره د خپل خوږ کلام شریک کړي. ډېر داد ورله ورکړي، ترچه کې ورته ووایي. ټولو راغلو ښاغلو مشرانو کشرانو ته د زړه له کومې دروند هرکلی او ستړی مشي سمیع الله صاحب د بچي مبارکي. شعرونه دي چې اقتدا د خپل امام کو بچیا، د سپین ږیرو احترام کو بچیا، اقتدا د خپل امام کو بچیا، د سپین ږیرو احترام کو بچیا، د ناحقو پلوي چرته ونه کړې حق خبره سره عام کو بچیا، د ناحقو پلوي چرته ونه کړې حق خبره سره عام کو بچیا، د وړو وړو خبرو نه تېرېږه په خپلوۍ کې ډېر ناکام کو بچیا، د وړو وړو خبرو نه تېرېږه په خپلوۍ کې ډېر ناکام کو بچیا. غزل به وایم چې څه خبرې چې تکرار شي بیا د کار شي، شاعري چې په معیار شي بیا د کار شي، څه خبرې چې تکرار شي بیا د کار شي، شاعري چې په معیار شي بیا د کار شي، څه مخونه قدرتي ښکلي پیدا وي، څه مخونه چې سینګار شي بیا د کار شي، څه مخونه قدرتي ښکلي پیدا وي، څه مخونه چې سینګار شي بیا د کار شي، او ځینې خلک چې په اوښ کې وي د کار وي، ځینې خلک چې خمار شي بیا د کار شي، ځینې خلک چې په اوښ کې وي د کار وي، ځینې خلک چې خمار شي بیا د کار شي. دا خو اوس د پلار په قدر نه پوهېږي، دا چې خپله کله پلار شي بیا د کار شي، دا خو اوس د پلار په قدر نه پوهېږي، دا چې خپله کله پلار شي بیا د کار شي. ما او ستا مثال د ستنې او د تار د یاره ستنه چې په تار شي بیا د کار شي، ما او ستا مثال د ستنې او د تار د یاره ستنه چې په تار شي بیا د کار شي. نور کامونه اتلان په ژوندون ستایي، پښتانو کې چې په دار شي بیا د کار شي، نور کامونه اتلان په ژوندون ستایي، پښتانو کې چې په دار شي بیا د کار شي. دغه دور ته پیسې د ملنګیاره، نن سبا چې څوک مالدار شي بیا د کار شي. ملګري لاندې کښېني ټول